یو خو دا خبره ده د حکومت پر مخ د دې ترڅنګ وایي که انتخابات وسي د سولې پروسه بیا مشکل سره مخامخ کیږي، برعکس دغه څه چې تاسو ویلې تنها منتخب حکومت کولی سي سوله راولي افغانستان. ګوره، یو سوء تفاهم او مغالطه د خلکو سره او د افغانستان خلکو ته باید داسې واضح کړم چې سوله او انتخابات هیڅ وخت یو د بل سره په تناقض کې نه دي، یو د بل سره په ټکر کې نه دي، یو د بل دښمن عناصر نه دي، بلکې یو بل مؤمن عناصر دي. لومړی به څوارلس ورځې یا پنځلس ورځې وروسته یا شپاړس ورځې وروسته، خو یو دوه هفتې وروسته به د امریکایانو د پاکستان ترمنځ هغه لومړنی تړون امضا کیږي، یو مسوده به امضا کیږي. له هغه نه وروسته به افغان دولت له طالبانو سره پاکستان سره اساسي مذاکراتو ته داخلیږي، چې هلته به افغان دولت مجبور مکلف ده چې یو ډېر چې ټول پکې ګډون ولري، دغسې یو ټیم به جوړوي او د سولې مذاکرات. له هغې نه وروسته به اوربند کیږي، او له اوربند نه وروسته به په سپتمبر کې انتخابات او ټاکنې کیږي چې طالب او ټولې هغه سیمې چې نام نه دي هغې به هم پکې ګډون لري. له هغه نه وروسته به دویم مشرح او ډېر مفصل تړون افغان دولت د طالبانو تر منځه کیږي چې هغه به نهایي د سولې تړون وي. له هغه نه وروسته به د دغه تړون د تطبیقېدو پلي کېدو چارې هماغه دولت چې څوک انتخابات ګټي هغه په مخه وړي. بنا سوله او ټاکنې یو د بل سره په ضد کې او ټکر کې نه دي، او په دا هغه څه دي چې هم نړیوالو هم افغانانو هم طالبانو هم مسني حکومت هم ټول لورې په دې باندې موافقه کړې ده او داسې به کیږي. نو همدغه دلیل ده چې زه په ځای د دې او موږ او تاسو ټول په ځای د دې چې یو ملي رسالت او ملي مسؤلیت ادا کړو چې ملت تشویق کړو چې ټاکنو کې برخه واخلي، د هغه په ځای باید ملت ته داسې خبرې ونه کړو چې هغه پوه شي چې سوله یا انتخابات یو د بل ضد دي. نه، سوله به امن لومړیتوب ده، انتخابات هم لومړیتوب دي، یو د بل سره په ټکر کې نه دي. ما مخکې چې ویلې انتخابات به دې ته لار اوي چې یو باعزته بااعتباره او تلپاتې سوله وکړه. په لنډو کې مخکښ صاحب وروستۍ خبره مو لاره د حل څه ده؟ د حل لاره دا ده چې ټول جریانونه، ټول کاندیدان، ټول مدني، ټول افغان ولس باید په یو مټی په انتخاباتو کې ګډون وکړو، په یو مټی د پاکستان او د امریکا او د هر بهرني لپاره چې زموږ ملي ګټې ګواښي، زموږ سوله ګواښي، یو مټی ودرېږو. ځکه که یو مټی نه شو د افغانستان بهرنۍ تګلاره په یو مټیتوب سره دفاع ونه کړو، موږ ستونزې وینو.